د دې نورو خلکو خپله خوښه خو د یو سړي ته سوال وکړئ چې نه ځي. سلامونه ملګریو، نیکې هیلې او احترامات مو منم. مالیار یم، راغلي یو پیر میلې له زحاهلو میلې له راغلي یو. منیر صاحب صاحب ورسره مېلو شولو. ډېر وخت نه موږ دا هڅه وه چې نوستی سره جوړ کړو، خو نن الله په ګوتو راکړلو، وخت مو نه اخلو. منیر صاحب صاحب ډېره مینه او خرکلی دې ته یو مننه دې هم کوو چې دا لنډ تنګ وخت کې موږ له وخت کړو او موږ سره نوستی را جوړ کړلو. ډېره مننه او ډېره مهرباني او ډېره مې په زړه ښه شوه مالیار صاحب چې وملیدو صرف ملاقات او بقایا دې ته یو څو شعرونه وایم چې د خیبر د غرو نه ما وباسي، دا خو د شونډو نه مسکا وباسي. چې د خیبر د غرو نه ما وباسي، دا خو د شونډو نه مسکا وباسي. راشکوي پاڼې د ګلاب له څانګو، ظالم د حسن نه ښکلا وباسي. او ملګرو دې شیخ میخانه لوټ کړې، دا د تسپو نه چټاکا وباسي. غزل دی چې په ژوند کې مې سکون او آرام راوله کنه، په ژوند کې مې سکون او آرام راوله کنه، ای مالا هغه ښکلی ګلفام راوله کنه. ډېر ښه دی، واه. ته ګورې نه چې زه په تروږمو کې یم پرېوځم، ته ګورې نه چې زه په تروږمو کې یم پرېوځم. سپوږمۍ د څوارلسمې په بام راوله کنه. مننه وي چې ای یار مې شه جانان مې شه ملګری مې شه مړه، ای یار مې شه جانان مې شه ملګری مې شه مړه. د امن خپلواکي مې په کام راوله کنه. راځي خو به راځي خو چې زما په ژوند کې راشي، راځي خو به راځي خو چې زما په ژوند کې راشي. قانون په نړۍ زر د اسلام راوله کنه. مننه چې راځي خو به راځي خو چې زما په ژوند کې راشي. قانون په نړۍ زر د اسلام راوله کنه. او شعر دی چې نفرت د پښتنو په محبت راته بدل کا، نفرت د پښتنو په محبت راته بدل کا. په ما یې خیر دی هر یو الزام راوله کنه. ډېره مننه چې نفرت د پښتنو په محبت راته بدل کا. په ما یې خیر دی هر یو الزام راوله کنه. او یو داسې حق پرست لکه عمر خلیفه راکا، یو داسې حق پرست لکه عمر خلیفه راکا. په موږ هم یو د عدل نظام راوله کنه. ډېره مننه چې یو داسې حق پرست لکه عمر خلیفه راکا. په موږ هم یو د عدل نظام راوله کنه. او صحاب د خپلې ورکې مینې څنګه لټون وکم، صحاب د خپلې ورکې مینې څنګه لټون وکم. یو زیری یې د شتون په الهام راوله کنه. ښه بېتاجه بادشاهي ده محبت، ښه بېتاجه بادشاهي ده محبت. که محتاجه بادشاهي ده محبت. او هر انسان له یې په جار کول پکار دي، بې رواجه بادشاهي ده محبت. هر انسان له یې په جار کول پکار دي، بې رواجه بادشاهي ده محبت. د بیلتون سره په جنګ یا مخته کړم، د بیلتون سره په جنګ یا مخته کړم. سخت مزاجه بادشاهي ده محبت. ډېره مننه. د بیلتون سره په جنګ یا مخته کړم. سخت مزاجه بادشاهي ده محبت. او سلطنت پرې څوک کولی نشي ځکه چې بېراجه بادشاهي ده محبت. ډېره مننه. سلطنت پرې څوک کولی نشي ځکه چې بېراجه بادشاهي ده محبت. او د یو شعر د امکانه فریدي صاحب ته ډالۍ وي چې پیرزوینه وه صحابه چې خدای درکړه، پیرزوینه وه صحابه چې خدای درکړه. تر معراجه بادشاهي ده محبت. ډېر ښه دی، ډېره مننه د وخت ورکولو.